دغه شل کاله تاسو چیرته اوسیدلی؟ مولا محمد عمر مجاهد ملاقات ته تللی وو. څه تغییرات چې خپله راننوتی وګرځېدلې او زو باندې لاړې د نزینه د لیدنه وکول؟ امریکایانو سره معاهده سوې وه کنه چې موږ دا کابل بې جنګ او بې خوې بدر تاسو ته تسلیموو. په میدان وردګو ولایت کې ستاسو په لاسته راوړنو په نویو کارونو فعالیتونو کرا ته وغږېږي. ډېر په عزت سره ته ودرېږي، موټر په خیر سره ته ودروي، بیا په خیر سره پرېږي. شپه ورځ تاسو مزل کوئ؟ شپه ورځ مزل، مشکل نشته؟ نه، هغه درې بجې سره روان شوی. ویره لیره خو به په زړه کې نه وي. فتح نه مخکې یو کال دلته په موږ باندې یوه ناشنا خاطره تېره شوې ده. یوه ورځ له شمشاد سره، جمعه د شپې 9 بجې.